نستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين يكنزون الذهب والفضة ثم لا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم فتقوى بها جباههم وجنوبهم وزهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون رب العالمین دے اسلام بنیادی پنجستن مقرر کری دی یو دمیانستن دا سلور دا غام دمیانستن تا ایمان وی کلم شہادت و تا وی او دا غال و سلورستن کی دی او تا منز وی بلتا زکاة بلتا روجہ و بلتا حج رسول اللہ مبارک فرمائی بنی الاسلام علی خمس شہادت اللہ الہ الا اللہ و اقام الصلاة و ایتاء الزکاة والحج و صوم رمضان پھر اسلام خیمہ پا پینزوستنو دا او دا خیمے دمینستن کلمہ شہادت و ایمان دے نروک دا خیمی دمین سنین و خیمہ ادری دی نشی کہ ایمان او کلم شہادت نی نو مسلمانی نشی قائمی دی سڑی تا مسلمان نوی لکے گی او دا خیمی کدمین سنوی او دا غال استنی اینین و خیمہ بی خو نقصانی بی نو کدا غال استنی چیغا منزدر و جدا زکاة او حج کداوی خو خیمہ با مزیدار ای عباد بای پورا بای کامل بای او کدے که یوستن امنی یا طولنی خیمہ بای خو نقصانی بای نو دے پینزو بنیادی ارکانو که یو رکن زکاة تے میاش در عجب دا قریباً بشورو شوی دزبرگ میاش یا با کیدیش شورو کی گی تاریخ ما تا ندی معلوم خو عموماً مسلمانان در عجب پا دے میاش کی زکاة ور کئی آمون کو اختانا دا زبرگ میاش و توائیو دا دے واجی پا دے جمعہ کی دا زکاة بیان دا تکوں ورنو دا خبر ذہن کی واچوے کہ دا زکاة تعلق دا یوم میاش تی سرگورے ندے کہ خام خواہ دا زبرگ پا میاش پا رجب کی با زکاة ور کئی او یا عرب و ملکون والا پا رمضان کی زکاة ورکی اغیوی دا رمضان دا میاش مبارک میاش تا او دا یوینے کے ثواب اللہ یو پاویا ورکی ناغی زکاة ذکر و جکی ورکی او دا زکاة تعلق دا میاش تی سر تعلق نلری کلا چی سڑی دا نصاب مالک شو او پا دا کال تیر شو
او کال پا کم امیاش کی پورش و پا امیاش کی پی زکات واجب و فرض دے. قرآن شریف کے اللہ یو زینب بار بار وی اقیم الصلاة و آت الزکاة اے خلق منزو کے او زکاة ورکے من بدنی عبادت تے او زکاة مالی عبادت تے خود پاک من لبدن او مال دوار را کری دی نو پا بدن چے کم عبادت لازم کاری تا منز وی او پا مال کے چے کم عبادت لازم کاری تا زکاة وی مال منس کنکے زمد بند دا غال بند او سلی تفاسق وی دارنگی که یو سلی زکاة نور کئی ادم غال بند را زمد بند را دا سلی فاسق دی خام خواب سلی منس کئی او چه مالداری زکاة بور کئی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وی کم سلی چی زکاة ورنکی وی دا قیامت پرد بیدا مال دا یو اجدہا پشکل شی یو غٹ خامار بی سر بے گنجیوی او دا دستر گو دا پاس بے تور دا غنی چی شکل حیبتنا کی دا مار بدل پدی غالا کی واچولی شی مرین بے توشی او پدی وخکو بول چکون لگئی او وسر با خبرم کئی وی با انا مالکا انا کنزکا زستا مالیم کنا زستا خزانیم دیر وزیل دی ساتل و مسرات تنگشا نو دا حضور پاک مبارک خبر رشتونی دروغنی با یو وخکی با مولا چک لگئی او پا بل وخکی با مولا چک لگئی. زمارونو زمونگ ذہن کی دار آزی منستا منگ خلق دا تنگیو کچھ آتاوے او شر لکاتا نفلو کو در لودری کی کئی او کوے پینزو پیدا اللہ پنم خیرات کدے کی نیو مالی عبادت کی من کمزوریو منوائیو کدا پیسام ورکلنو لالا او اللہ وی یرب الصدقات یمحق اللہ الربا و یرب الصدقات اللہ وی نگورے دا صدقت چلے ورکل دا زیادی گی دنیا کی مواخیرت تیم نو من دا اللہ خبر نمانو. حضرت علی رضی اللہ عنہ لیو صلی راغی او یو روپے تیو غختوی فقیر و محتاجیم یو درہم را یو روپے اگر کور تا سوال جوابو لے گو کور کے وکر شپگ روپے وی بی بی تے سوال جوابو لے گو یو مسافر مسکین راغلی ریو روپے پکار دا نو دا غشپا گرو پونا یو رو پیراک چی بی بی تا استاز الال اغی والا واپس جواب رو لے گا وی تا خوی چی پا دشپا گرو پو با اولا خلو نو چی من تا دینا یو مسکین لور کو بیا خو پی اولا نکی گی دا اولو بوجی خو پی بیا نکی گی علی سی اب سوی کور تا لال خد تیوش پا گوالا راکا وی ولی وی ما تا دخپل خکولی پیغمبر یو حدیث را مخکشو حضور پاک فرمائی چی کم سڑی دا اللہ پا مقابلہ کی پا مال اعتمادو کی نیمان کے نقصان دے دا مال پا مقابلہ کی با پچھ اعتماد کو پا اللہ نو وقتی میں روپے گختا اس پک والا را پا مال اعتماد دکوم پا اللہ اعتماد کوم اللہ با ہم دولو بندو بس کئی شپک والے مسکین لاورکلے پا مجلس کی ناس دی او سری سر اوخ دی پلار روان دی علی رضی اللہ عنہ ورطوی لگا پا دی اوخ سکے ویدا خرسو وی پا سو خرسے وی پا وشل روپے یو سلسل ویخ وی کا قرض ایراکین و مال ایراکا پیسے بس مودا پستر کم ویدا مطلب دو دا چی دا اوخ دا بق خرس کم پیسے بے نغد کم او دا دبا قرس شی بیا با اللہ پیدا کی وی دیر خدا پا قرد وی در باند خرسوم نو آغا اوخی پا یو سلسل ویخ رو پی وادشت سلی اللہ بل یو سلی را آغی حضرت علی سی ابتوائی وی دا اوخ دی سلا وادشت وی بس وامغش وی خرسی خوی نا وی ولی نخرسوم وی پسو خرسی وی پا دو سوا در خما وی بس زماشو نقدی دو سوا درہم والا ورکسو روپے او گتلے شپیتو روپے
اغرم بی مالک لے یو سل سلوی خورتی وی تخود اخپلی والا شپیتو و تا پاتی شوی بی بی لالار شپیتو پی ورکلی وی دادا کمی وی دادا اللہ دا طرفنا اللہ وی چی حال حسنتو بی عشایم صالحا نیکی دا غی بدل اللہ یو پلس ورکی نو ما شپگ روپے اللہ لورکلی اللہ دا غی پا مقابلک یو پلس سوشو شپیتو روپے راک دا اللہ سودا نقد دے گو مونگ نا پوئی گو مونگ وائی روپے ہم ورکڑے نا رو غریب شوے نے زکاة میں ورکڑے نا رو خوار شوے نے نا کم سیس چی اللہ و رسول وی چی پدے مال نکمی گی زیادی گی ناغی کی شک نا دے پکا دا شیطان وسوسا چی اللہ کدا خو کدیا دون روپے ورکڑے بیا با پیسی بٹو خو خالی کی گی او مال خو کمی گی شمتوب بنکے دا شیطان بناوری دا اللہ باوری دیکھ سوچو نا مکوا یہ سالی سوچ کے ہی خسار منزل ہم نشی پاسے دے اولے کہ وہی لگ سات پس پاسم بیاوی دا اولے کہ لگ سات پس پاسم منزم دے پاتے دے نو سوچو نا بنکے شیطان لبا موقع نا ورکے سالی چی سوچ کی دا شیطان لبا موقع ورکے شیطان لبا دا غزار موقع نا ورکے دی خطا لبا موقع را ساتی فوراً کار کوا بس زکاة دے ورکوا او دا حضور پاک او دا اللہ پا خبر عمل کوا بخل بنکے بخل دا اللہ دشمن دے سخی اللہ تنیز دے دے او دا اللہ دوست دے گوڑ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا خبلے واقع بیانے وی بنی اسرائیلو کی او صلیو اگا ولار دے اوریز رال دا اوریز نے آواز وارے دخ اوریاز کی او سرے آواز کئی اس کے حدیقہ دا فلان اے اوریازے دا فلان کی سری باغ سیراب کا دیوئی حیران شم کی غیبی آواز میں اوری دا اوریازے تا آواز کی گی وی اگا اوریاز لارا او مخامہ غرون او پاگی دا پاسات بارانوش نو چی پا غرون او بارانوش نو سیلاب راش وی او لختی پاگی کی اگا او بغنڈے را لے ویزد لختی کی اس ولار ما او با پکرا لے وی میں چورے گا دی پس ازم کہ دا او با اللہ چال لے گی روانیم اگا او با پا یو باخچا وردن نشو پا باخچا کی یو سلے و سلے ولار دی و بیلچی و سردہ اگا او با پی ورلے پا بیلچے باندی یو بالے تم ورخ پلو کو بلے تم بلے تم بلے تم بٹے پٹے یو بکھو وی مات تپوسو کا چی مرگری نم دی سرے وی اگر آتا نم واغشتا وی اگر نم واغشتا کم ما غیبی دا غوریز نوری دلیو وی ما تا وی چی دا ما دا نم تا پوستی ولیو کا وی می چی خا تا پوست می دکاو کا چی ستا دا نم می برا نواری دا دی اوریزی تا یو غیبی آوازو شی چی اے اوریزی دا فلان کی سری باخچا سیراب کا نو گورا تالا خدا استا دا پارستانو ما وارد ال تا پا غر بارانو کو او پا اغل اختی کی دا توبرا روانے پا چکم ستا پا باغ رازی ستا باغی رازی سیراب کو نورشین اسمان دی دا بو درکنے لگی تس کمال کہے چا خدا استا دا بندو بسو کو بالخصوص استا دا پارا بارانو کو تالے پٹے او بکو ویچی تات علو تپوسو کنو زما وورا وی زما را دی باق چی کلا مدنو شیدن دی دریز آیا کم یو دی پا دی باق واپس لگو لکا باق سرق والی ران والی سوکی دار والی خاک تراشی والی او کار کون کی والی نو یو ایسا پا دی باق واپس لگو دو میسا دا اللہ پا نم خیرات کم او دری میں سخپلو بچو لونم گورا دا اللہ پنم خیرات کدے نکاو نو جی سنگ نور باغو نشال پراتو را دا بمشال پروتو یو میوہ بیم نو کرے نو اللہ دا اللہ رسول بشتیا ہوئے بخل بنک حضور پاک مبارک فرمائی بنی اسرائیلو کے درے کسان وی یو پستر گروندو یو گنجیو او بل براگیو وی اللہ پہ امتحان کاؤ یو فرشتے والا رو لے گلا دی برگیل رالا وی علکا تا تا ساجت شتا ذرا باندے چستستا ساجتی ماتو آچے دلے پورا کم یہ روی زمان خنور جت تیشتا خدا میں جت تیشتا رنگ میرے بد شکل رے برگی ماں
او خلق رانا نفرت کئی نو قدا سا دم درود دا سری او ذر دم کلم چی ٹک شم ویلا سے پراخ کا حضور پاک وی فرشتوا وی سلی پاغا سات ٹک شو خشترنگ ولا اللہ ورکو وی خدا تپوس دا نکم کم مال دے خوخ دے وی اوخان میں خوخ دی یو اوخ باروت غیبی اوخ راوست بلار بولے ورکا وی خدا پری اوخ کی ولا برکت ہو چے زہ مزے کوا لارا غبل چکم سر گنجیو وی علکا سشیر پڑا ارمان دے وی دا میں ارمان دے چی دا وی اختمی دی او خلق راتا گنجیو وی نو کمال خدا خکر خشتا وی اختراک لل پسرے والا لاسر اخ کاغا وفسرے وی اختدر گن شو وی صد خوخ دی کم مال دی خوخ دی وی غوام خوخ دی بارو ادغیبی او غیر اونی ولا دا اللہ دا طرف ویر اکلا اغم بلار بوا وی دا دی که دا اللہ برکت ہوا چا اغا درے ملون لورا غی علکا پالا دی سار مان دی وی زما پالا دار مان دی چی مال خدا خکل استر گی رائی کی او دی مخلوق تا پی گورم پس تر گی والا لاس راخ کا اللہ جوڑ کا وی کم مال دی خواخ دی وی گڑے چیلے باروت یو گڑے بلار با دا اللہ دا طرف نغیبی را لرمینی والا ور اکلا وی خدا دی لپکی برکت ہوا چی وری حضور پاک فرمائی وی در وارو لاللہ پا غمال کی برکت ہوا چاو دا غیو سری دا اخان و کندک جوڑش او دا غیم ریان او دا اغی سپرونا او دا غی دا پار ازمک او دا غی دا پار پورا نظام دا دی بل سری دا غواو کندک او رمی او دا دی بل سری دا گڑو چیلو او غلامان او مریان او ازمک مالدار شو وری بعض وقت کی یو سوالگر بدن سوال کئی اب دا اللہ را طرف نے امتحانی ام اغا فرشتا پا اغا زور شکل رالا رنبی ورالا اغا اوخان والالا اچی مخ کی برگیو وی در آغلیم و مسکنیم او لارا را باندی بند شوی در اتلو درک منی لگی در خودی پنوم کم خودی چی تب رگیوی او خل رنگ و شکل ایدل درکا او بیا تفقیر او غریب وی دا دمر اوخان ایدل درکلل دا اغی رب پنون دا نسوال کم چی مالی او اخراکا چی دا پی خپل کلی دا زانو رسوم دیو تا سوی وی صدیو وی زما رنگ خراب زبرگیو زما دا خشتخ کل شکل نمور و پلار نم دا غزی پیدیم دا پا ما دلزام وریو او تا سوی چی دا فقیرو نو اللہ غا نکلم وی دا مال ما تا دا پلار نکن پاتے دے گورا چی دا بازی غریب مالدار سکن دا غم بیا پا مقات کے نشو شی بیا گرے وڑی وی بیا مستی کئی زول حال تی یہ ری گورے رونو یادو ساتے زول حال ما یہ روی سوک دا مور دا گیڑے نا مالدار نرے پیدا دا مال چاور کڑے دے زول حال با قطعن نیے رے وی بچے خدا از بے شک مسکین ہوں فقیر ہوں بربن دا مور نا پیدے دا جامت آرا کڑے دا دا کورت آرا کڑے دے لنا دا جن ترا کے او دا مال تارا کڑے دے تو بیا دا اللہ پدل تا گورا نا سوئی وی خواہ توی چی دا ما شکل خرابو دا خود مور پلار نخشتا پیدے دا خبرگی نو او دا مال چی دے دا ما تا دا پلار نکن پا میراس کے پاتے دے افرشتاو تا سوئی ویدلی جوڑن پی جنم دا لنوم را غلی یاد دی دا زا پل کار کوا تا نا پی جنم دا پلار نکن بلا حقو ندی نشتا ما سر اخ پل کار کوا وی خاکت دا روغ جن خدای دے امغا سے کچی سنگ مخ کے وی امغا سے شو او خان یک دم حلاک شو دو خان و مرایان لال زمک لال سرکاری عرص ختم یک تنہا واپس برگیشو اللہ دا سکولی سکنے سکولی اب اللہ والا غی اچھے کم گنجی سمشیو وی ذرا غلی ما پیجنے کنے پیجنے گورا گنجی وی اللہ خکل شکل در کا او تفقیر وی او اللہ دلا مال او غواگان در کلے او زمکی در کلے اغا ذات چی دا کارون تاثر اکلی دا اغا پنوم دنا یا غواغوالم
یو غوائی راکا جی مقصد تا پیو رسے گم رونو دا اللہ پا نم چی دنا سوک سوالو کی نمی مایوس کوا دا اللہ نم دیر لوے دے گا لک شیور کا خور کا دا اللہ پا نم سوک مخا پکاوا حضرت عائشہ صدیقہ فرمائی یو ذل یو سوالگر خضر آل و سر دو لونا وی لونا وی مان اے سوالو کا جی سراکا دا خدے پا نم نوی پان سر پکور کی یو کجور و بل سنو وی کجورا میں ورکلا والا آغا بودے خزیلا سوال گریلا وی آغا کجورا پامین نیم اکلا نیم یو لولا ورکلا و نیم بلی لو پخ پلا نارا پاتے چو وی دیکی حضور پاک را آغی وی ما وطا علوی چی دا اللہ رسول دقس یو بودے رالا وری پخ پلا و نخولا نیم کجورا یو لولا و نیم بلا وی فرمائل وی سوک چی خودے پلونو باندی چالا اللہ لونا ورکی پلار دیو که مور دا او دید آغلونو تربیتو کی پروردگار بد آغلونو دا تربیت تو جنت دباندی دا جہنم اور حرام کی جنت تب اخدے بودی لکہ دا لور پا باپ کے مور اپلا بیر پریشان ہے خدا پاتی رات نشی اسنا یو دے کی وعدہ کم خاونو سر جگڑے نکی راوی نشڑی بچیو نشی بلا بن پیرا نشی نو مور اپلا دیر فکر منی نو چالا چه خدای لونه ورکو دیه خطر بیتو پا اللہ دا دی پیوست کری مور اپلار لگور جنت ورکی یو حضور پاک دی یو بی بی وی غالباً حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہ حضور پاک راغی وی دا خوراک سشتا وی او دا اللہ رسول لگا غوخ می دل سات لینا پا تاخچا کی پرت دا تیسی اگر اگر تاخچیلا وقت نیشتا دا وقت پدے پاک سپین کانے پروت دے ویدہ اللہ رسول ما خو تعالی لگا وقت ساتلے وا اس خوچے میں وقت دا وقت نیشتا دا وقت پدے پاک سپین کانے پروت دے ویسے چل خو ندے شوے وی شوے دے وی اگر سنگا وی او سوالگر ارال او سوالے وکو چی خیر روڑے خدای مبخا وی ما وقت وی وقت خو ونور سنو ایما وی کدی سوالگری لیور کم حضور پاک بس خوری ایما وی خدای دی تو بخی لا اسم یو سوی سوال دا کا خدای دیو بخنو بازی خلقو توی تا دی خدای بخی پیشی دی وی خا وی گورا پدی غوخا کردی سوالگری حقو او تاو لاغا غوخا ورنکلا نو پروردگار دا لاغا غوخا پکانی بدلک اس رونو دا ارچا غوخ پکانی نبدلے گی دا مسلمان پا مال کے دا مسلمان حق دے منگ اگا پردی حقونا نورکو نو منگ خو خروق وخے لیکن رون را لرکانی کلی دی رونم سختی ننرمی گی جلا نرازی پا مسلمان امنا ننرمی گی اے دا حضور پاک زمانہ کے حبت کانے جوڑ شو او دل تا زمان دا رون پی کانے جوڑے گی سوالگر چی سوالو کی ورک یو خبر در تکم گوئی بعض خلق دا سوال پا بعد دا سی خلق پیدا شوئے دی چی اگوی کئی سوالو نا بعد جنکے گردی پا دی بازارو نا کی زانون ایڈولی کری او سوال کئی دا اگوی مقصد سوال او شیخ اختل نی فتنہ خورول دی دی دا مورکا بے رتے اما سوالگر بنا رتے اما سائل فلا تنہر رتما خمور کوا چلے دے سوال سے رتم ورکے بلم ورکے دانورا دے تخلی او غید گناہ دعوت خلقو لورکی پا دکانونو پا بازارونو پا کسو کی گردے بعض خلق مالداری خطا تا پتر چے دولت مندے و بیام سوال کئی مور کوا رتم ما خمور کوا یو دل میں اخبار کتا پا لندن کی او خضا پا پٹپات تا پاس دلوگی مرشو فوٹپات باندے پرتاو دے لوگی ملشو ڈاکترانو چے آغا اکتل چے ملوا نو آغی کے پاغا کن کے دبین کاغا دونا رہو ہوتا آغی چے آغا کم کن منزان نتاو کرے چے بین کے اکتل نو پا بین کے سلورنی میں شلے ذرا پونڈا پراتو یو پون غالباً پا سل روپے رہے کا پا دو سو روپے پاکستان ہو دے مانا دغیر دے سلور نمیشہ لے ذرا پونڈا پراتو پا بینکے او چھے بیا بھی
اسپتال ته یو تحقیق ریسرچ یو کو دا وګورو چې دا د کمې بګارې نه مړه وه ډاکترانو وی دا د لوګې نه مړه وه نو خدای دا غمال بې غوبازي چې سړي پکې پخپله خوراک په نصیب کې نه ډېر قمقل خلک داسې وي مال جمع کوي جمع کوي نه د بنده حق ورکوي او نه د خدای حق ورکوي یو پلسو کې قبر ته لاړ شي او مال ترې وروسته پاتې شي په دې مال بس کې یو بخیل دی یو کنجوس دی بخیل خدای ته وایي بل لنه ورکوي کنجوس دې ته وایي چې نه ځان تړه کېږي او نه بل تړه کېږي خدای دې د کنجوس او د بخل نه وساتي کور کې ښځې سره او بچو سره جګړې ډوډۍ دې ولې پخه کړه ښه سبا خورې چې ډوډۍ نه پخه نه شوه ټول عمر به پردو کورونو ته بره نظر وي دا ډېر ښه مرض دی چې دا سړی د بل نار وخت تمه کوي دا ډېر سخا مرض دی خطرناک مرض دی صحابو په زمانه کې یو سړی و شابی نوم هغه ډېر تمدار و هر چا نه به یې تمه کوله په خپله وایي وایي که څوک اسې لاس وړقوي وایي زه یم کوي دا جیب ته لاس منډې و ماله پیسې راکوي او وایي که څوک دوه کسه یو بل سره خبرې کوي وایي زه یمه چې دا جوړ دی بل مرګوي ته وایي چې د جیبه پیسې راوباسه او دله ورکړه او یک سو کور ته ننوزی و انزیم چی دی جو کور ته دیو دوڑی رو باسی و مال را کئی دیتا تما وی دونا تما ناکو او یک سو ما تا آواز که چی دیخوا راشا و انزیم چی که خیری پیسی رو باسی را کئی را لی نیوزل پلار روانو ما شمانو را گیر کن خلکو پیجنده چی داغ سلیر چی دار چانه تمی کئی او بخیل و کنجسته نو ما شمانو را گیر کن تو شدی ما شمان ندی ما شمانو توی ای ورشه عبدالله ابن زبیر التا پیس مال ویشی دا قصد و توی دروغی و تو عبدالله ابن زبیر التا کور که ناست مال ویشی پیسی خلکو لورکی ما شمانو من دکلی نو دم ور پس من دکلی ما شمانو پس دیم لار چیل تا ورل اسم نو ما شمانو دی اشحب وی من خود رل تراوستو وی دلتا که خود پیسی میسی نوی شلی کیگی وی داخو می دلتا دروغ وی زان می دن اخلاصاو چه ما پری ده نوی تارا پسی ولی را من دکلی وی ما وی چیسی در اشتیا چه ده پیسی وی شی تم را سی حرپست وی تم دری حرپون دی هر یک خالی توی دا پاغیم تکی نشتا میم دی پاغیم تکی نشتا او عین دی پاغیم تکی نشتا او دا من پختانوی دا تم کور خالی تم بنکے دا اللہ نبکے دا بندہ نمکاوا بندل دا دوڑے و دا رزق چاہ ورکڑی تا سنن تا پوس کن نو چی کم بندل اللہ دوڑے و رزق ورکاو نو دا غی بندہ نگوالی دا اللہ نوالی نگوالی دارس خود اللہ پا قبض قدرت کری بعض خلق داسی شمانی چه نسبی شمانی بای سلی خوید پلاری شمی زیو تنسیت کی یا مثلا زا روری شمی بلو رور تنسیت کی بعض دی که دا کور نطول سخیانی شمانی نسبی شمان یا سلی پلارا تیرے دا اوگیو دیر زیاد نیک سلی اوگیو دیو خیمه خواه که تیر شو پا آغا خیمه که خزا ناستا و کتوه و تا پرتر و پا کسام سه وی دا سلی ورغی وی او گیم او دا سیو گیم که دا تلونیم مسافریم که لگا دوڑای دی راکلا خزا ور تا سوی وی زبا بلسنو کم تالا و پخلی کم دا بیخ دیو دا دا ما خپل بچی نشتا خواهن می نشتا سا تالا ناستی مو چی دا تالا در کم بل اس با بل مسافر راشی غلب ورکم اس با بل راشی ندا ما بچی بس خوری نه نیق دالاره نیقه و نیسا چه روان شو خاون دی را غی در ای خزی خاون دی مسافر تا وی وی ری خزی نیسا گختل وی دوڑای می تیو گختا وی در اکلا وی نر اینکلا وی در ای رشوم دا دی را ظالم دا زمان خز را خوری رشوم دا وی دی خوارا شا لگی مخ کی کو یو چیلی رونی و اغی و لالال کو اغی و لرمید کو وی شا بخورا من چیلی پا مسافر رو خورا او بیا ورغه خدای ته نصیحت وګوره خدای تاسو هغه مسافر اورته مسافر رتل نه دی پکا مال زما دې خله تا بند کړی دا شوم تو تاجول کړی دی زماره طرف نه درته اجازه ته چې څوک مسافر راشنه ورکوا وینا خپل ورکوا زنه شم کوله
وی سړی خوارم غلی شو پخد و پی زورا و روان دیوی پلا رتلما مسافرم بل درک بیاو گیشوما یو خیمه بلاو ای پا اغا خیمه ورلم چه ورلم دا خیمه مخ که سړی ولار دی اصالی تمه وی چه اوگی مسافرم که دوڑای دی راکلا ارا تسوی ویزا با جون مزدوری تالکو ما غط سندا وجود دینی ولی دی او خلقو نسوالو نکے زدان لسغمو که پخپلم گتا پخپلم خروبلم ورکوا زبا تالا لگیمو گتی بدلکو وی دا خیمه نا خضر ہوا تا وی ما توی دی سلی میرا تسو ہوئے وی میں چی ما تی سوالو که ویسی را نکل وی را دن نشا خیمه تا کٹوی و سروا او دا غین اگو خراو استو پمی اخوانا وی ما توی دا دا ما خاون دی خوڑیر بخیل دی او دیر ظالم دی سوالگری لم شے نور کئی مسافر لم نور کئی وی چی دوڑے را تا کی خو دی مو خندل وراغ مخ کی خیمہ کی خضا بخیل و خاون سخیل دل تا خضا سخیل خاون بخیل دے وی ماو خندل وی اگا خاون دے ما تاوی چی ولی دے و خندل وی ماوی چی اومی خندل دکا چی خبرم ایلو لیو مندو اگا مخ کی خیمہ کی خضا بخیل و خاون دے سخیل او دل تا کی خضا سخیل خطا او خاون دے بخیل تا بخیل و خطے وی اگوی چی اگا مخ کی خیمہ کی کم سلے دے اسخی دادا اگا خور دا پماوان دن او اگا بخیل خضا چی خیمہ کی وا ازا ما خور دا پاگوان دن بای سلے نسبی سخیان او بای نسبی بخیلانی دارر خطرناک جرم دے حدیث کی پیوک کی رازی رسول اللہ مبارک فرمائی پی روزانہ یو فرشتہ آواز کئی روائی السخیو قریب من اللہ سخی دا اللہ تنیز دے دے او انسا قریب من الناس او خلق تم نیز دے دے خلق کیم صفت کئی ارسلے تراتا ہوئے قریب من الجنہ جنت تم نیز دے دے بعید من النار دا اور نہ لے دے سخی سالے او بخیل سالے بعید من اللہ دا اللہ نا لرے دے بعید من الناس دا خلق نم لرے دے سو پر نزدی کی گئے نمالا دا کسا خیر نہیں ترو کے کا او بعید من الجنہ جا جنت نا لرے دے قریب من النار اور تا نزدی نخلے دے من کسا خواہ پیدا کی دا بخل ندیم رب العالمین پا حفاظت او پامان کے اس ساتھی پیسے تقسیم کل چی سو ٹولے تقسیم کل یو روپے پرے نخاو دا چی کل ما خامی شو در رجماتی ٹیم شو اگا نوکاری توائی وی رجماتی لسشتا کنا وی نیسم نشتا نوکاری و توائی وی گورا دونا مال دا لراغی پا زرگونو تقسیم دیکن یو روپے بلتی پریخی و نو سو با پاغیم روجہ ما تکڑے ہو کن سب مغشتی و روجہ خوب ما تکڑے ہو دعوات سوئی ویدہ خدین ایک بخت چوس راتا بے وقتی بلی راتا یاد کڑے ہو کن دم را سخا پکید چھ مال براغی بیا پروا بینو فوراں بے خیرات کودان سر بین پریخو دا او دا گرنگی عبداللہ ابن زبیر با مال را لے گا او دے بخیرات کاؤ یعوذل عبداللہ ابن زبیر چاہتا ہوئے ویدہ میں ترور لمال لے گر موغع خیرات کئی ویدہ مارا ترور دے سمشی گورے او کنے سمیگی یو روپے با بیانور لے گا دیتا دا خبر رو رسید اللہ جرو خورای خود دا سے ہوئی وی خان ما دا سخان نمانے کئی دا خیرات نمانے کئی وی پا اللہ میں دے قسمی کد سرم خبر اکنے خبر بہو سرنک گورا سخانہ منے کئی من خبر بنکم قسم اوکو اگر آغی او جرگی منتون اکول وی نبس مالا بنیز دین رازی تا تمہارا سخانہ منے کئی ما دنے کئی نمنے کئی ما قسم کلے دے چی تاثر اب خبر نکم عبداللہ ابن زبیر خپو چی دا اسوشو دا خوزا ما دا مور خور دا ترور میں دا بچی ام نشتا او دا حضور پاک بی بی دا ام المومنین او دا نبی علیہ السلام دا جنت مرگرے دا دکا حضور پاک عائشی بی بی تا فرمائی لیو پخ پلا وی عائشی
وی ما تا خدای تا پا ستا دا نکانا مخ که تا ما تا اللہ پا خوب که خود دلی وجدا بستا بی بی او تبا زما پا جنت کی بی بی پا جنت کی حضور پاک تری رضا تگرانا وان یو ذل بی بیانو سا شکایتو که حضور پاک تا نبی علیہ السلام ورطا غصہ شو وی گواری ما تا دا عائشه پا حق کی تکلیف مرا رسوه وی زما دا قسمی چه دا کمی بی بی سر پا بستره کم لاستیم نو وحی نرازی او که عائشه سر دا پا بستره کم لاستیم بیام جبریل لازی و مالا وحی روڑی او ای ما پا خپل جبریل علیہ السلام سوز لولی تراغی او ما تا ویلی چه پا عائشه زما در اپنا سلام ہوا ہے نو عبداللہ ابن زبیر وی چی او خدا سا غلطی وشوا زما یواز ترور نده ده حضور پاک بی بی ده و ده جنت مرگره ده او ده ابو بکر لور ده ده با پسر ازا کن نو ده پیغمبر علیہ السلام ما ماخیلو بنو زهره ده غی او سو کسان ایراو استل وی تاسو ده ما را طرف نه پا عائشی بی بی جرگه شه ده پیغمبر علیہ السلام ده ما ماخیلو جرگه با اومنی نو عائشی بی بی پکور کی او پرده تللی وقت پا دروازه دن نا چی بسلی ننوت نو پرده وا دا پرده نا بدا پور غاله ناسته وا او خلق بچه پا دروازه ننوت دا پرده نا پور غاله بناستو دا دین دا مسلو تا پوسو نا بے کل حدیث پیتے و ریدل نو عبداللہ ابن زبیر دوی زان سر بوت چی بویتا نو سادر کے پٹک سادر پی واچو نو عائشی بی بی لحواز ورکا در دروازه نا وی من پلان که پلان که پلان کی وی در نبی علیه السلام ماما خیل اجازشت در ننوزو اغیوی او در پرده شاعت را ننوزه نا خود در پرده نپوره کارا اغیوی تسوی وی طول در ننوزو دی خیزان سر پسادر که پت کرو وی او طول در را ننوزه اغیوی تا پتخو نوچ عبدالله ابن زبیر ورسر ری و یو ټول نه نوځه نو په دروازه ورننا وتل دی په صادر کې پټو او جننا وتل نو دی دا غ صادر نه وته د پردې نه پورې غاړه وردن نه شو دی بار پاتې شو د پردې نه دی خړایې وردن نه شو چې وردن نه شو نو شو ورته غاړه وته او مینا تور ورته کوي چې ما معاف کا وې نه نه دی معاف کوم تا زما متعلق دا وی نه دی چې دا د سخا نه کوي ګني مال به په بند کم ما دا نیکی نمانی که ما دا سخا نمانی که اگا دا حضور پاک ما ماخیل ور تقسمونا چایی اے عائشی بی بی مونگ دا تقسم چاو چه ما پی کن اے عائشی بی بی مونگ دا حضور پاک ما ماخیل ور دا مونگ جرگو منا او دا مونگ سفارشو منا و ما پی کن او اگه جلل دون او جلل چی لپتے دا اوخ کن لمده شوا دون لپتے دا اوخ کن لمده شوا او بیوی خدا ما ماف کلی قسم میکلی دی خدا دا قسم با مات کم او ما ماف کلی خدا با ماتا نوی چی سخا با نکی که بیا دیوی نو بیا بزادی نزیاد خاپیم رون علماء لیکی چی سو قسم دا سمات کی او امرایانی خوی امرایی باور کی دا اللہ پنوم ازاد بکی عائشی بی بی سل امرایان دا خدای پنوم ازاد کلی یو امرایی کی دا سوی ازاد کلی سل مرایا ما قسم مات کلی دی او چی بیا با متکل دا قسم رایات شو نو جلل بے لپٹا بے پوخ کو باندے لمدہ شوا نو گورا پا بخل باندے چی سو کوئی پیسے تول سخا مکوا پیسے در باندے بندوم دون با بی بیان خپا کی دن زمارونو دا مال دا اللہ را طرف ندی قرآن شریف کی اللہ دا متقیان و صفت کی سوائی ومن ما رزقناهم ينفقون وی متقیان اغا سوگ دی چی من که مال ور کری دا غیر خرچ کئی دیو مثال در کم که تاسو بی پیش ما یو سلیل مثلا زر روپے ور کری پا یو شرط چی زر روپے خود در کم خو پا دی شرط در کم چی پینزیش روپے بزا ما پا خوخا لگے او باقی پا خپلا خوخا لگا وان دا شرط آسان دی که گران دی تاسو نتا پوز کم پینزیش تشید حلکا زر روپے در کم خو پا ذرو کی پینزیش زما پخواخا باقی پخپلا خواخا دا خوالکا آسان شرط او تبیام اگا پینزیش زما پخواخا نلگی طول پخپلا خواخا لگی نو زبا خپیم او که خوشحالا بیم خپا بیم او بیا با نور درکم چرمنا نو دارنگی اللہ دا مال منگل را کرده مما رزقناهم ينفقون
الله را کړی دی. الله وی په دې زرو کې 15 دما په خوخه باقی په خپل خوخه، او موږ 15 دم د الله په خوخه نه لګاو، هم موږ په خپل خوخه لګاو. نو الله به خپای کې خوشاله بې خپا بې، نو مال خو بدن منی نه کې خو برکت بدل ختم کی دا مال. د زکات رون ډېرې فائدې دي، که زکات چا په صحیح طریقه ورکو قسم دې که په محله کې او په علاقه کې غریب پاتې شي څوک نه ورکوي، بغض به ختم شي. غریب بیا بیا مالدار سره بغض هم نه کوي. بعضې کسانی غریبانانی بچی مریضانی خزے نہ جوڑی پخپل بیماری ضرورتی وتا، او چکم گاونڈی مالداری پکار دی غل پٹ لس زکات ور دی سو کم تے خبر نہ کی تا گور استا مال کے اللہ برکت اک دیو کنا. نو من دا خدای حق نہ ورکو. قرآن شریف کی دا سے انسان تا اللہ دیر پا بد ویری دی، دیر بدی وط ویری دی دا سے انسان. اذا مسہ الخیر منوعا، اذا مسه الشر جزوعا، واذا مسه الخير منوعا. عجیب تکی دی مخی نانا نیر خدا غی انسان بعد انسان دا سیوی چی اغتا نقصان رسیگی جزوعا فریادو نکی. خدا زدی لی دی خدا ما سر دا چل کے او خدا بیا فریاد کی. واذا مسه الخير او کمال و تو رسیگی لسلو پیج مشی بیا دا خدا پلار کی مال نور گئی. زکات با پا نقد مال کی مورکے چی چا سرا نقد مالی سونا با ورکے پس الویختو کی یو روپے، پسلو کی دونی میں روپے، او پزرو کی پنزیش روپے. دا با سوک ورکے اگ انسان با ورکے کی دی دا دو پنزو سنیم و طولو سپین و ذرو دا قیمت مالک شی. تاز ایک پلی سا بیا لگا ہے دی زکانو ایم چی قیمتو نا مختلف کیے گی. دو پنزوس نیمی تولی سپین زر، دو پنزوس نیمی تولی سپین زر که دو نف پیسه و سر نقده ای، یا دا ضرورت نه زیاد سامان و سر دو نی که داغی قیمت دو پنزوس نیمی تولی سپین و ضرورت رسیگی، نو دی با زکات ور کئی. او کسر در و سر اونیم و تولو تو رسیدل نو زکات بور کئی. او کسر در دا اونیم و تولو نه کم دی یو تول دی یا دو تولی دی نو کنور مال و سرنی بیا پی زکاة نشتا تر سو چونی متولو تنی رسیده لی. خو کنور مال و سر و نقد روپے و سر دی دا ضرورت نزیات نور سامان دی و سر نو بیا بدا تولا یا دو تولی سر در قیمت که غنور و پیسو سر بی یو زیکی نو که دو پنزو سنی متولو سپینو در قیمت تو رسیده زکاة بورکی. بعضی سوزنو که زکات نشتا لکه چازان لکور واقش پکیوسی گی اگر چی در ایرو پیسو ری پده که زکات نشتا. چازان لپیو لغواقش تیرا یا پیو لمیخ آغش تیرا پده زکات نشتا. گر چیلی دی پیو لپده زکات نشتا. چا غوی دی او یا سندا دی او دا پتی کاروبار پی کئی یا مزدوری پی کئی یا مثلا غوا میخ آغش تیرا پیتی خرسی تجارت دینا دا غشتے او دا خپل پٹی گیا پی خوری آدھا بی گیا والا روڑی پدے کی گوری زکاة نشتا. تردی حد پوری او سری زان لسو زکی غشتے دے فلینکو چی غشتے دے او دے پی کرائی کئی کرائی نو پاغے کم زکاة نشتا. البت کدا کرائی اگا پیسی جمع شوی او نساب دو پنزو سنیم و طولو سپینو درو قیمت تاورا سیرے او کال پی تیر شو نو پاغے کمی زکاة چاکور اغشتے دے او پا کرے ور کرے دے تجارت لنا نو دا اغکور پا قیمتم زکاة نشتا. ہاں کسوب دا تجارت دا پارا کور والی جدا با اخلم خرسوم پلاتون تجارت لوالی چی اخلم خرسوم دے کے زکاة شتا. گاڑی تجارت لوالی چی اخلم خرسوم بارگین کئی نو پا دے کم بیا زکاة شتا. دزمکی نا چی کم امدن رووت پاگے کے اشر دے اشر اشر ستا وائیں منطول تا اشر وایو کم پتی چی دا اغی آبیانا ورکی لکه زمان دا میری پتی دا اغی دا ابو قیمت آبیانا ورکی اغی که شلم ایسا باورکی او چی کم ابا مفتی وی لکه دا شورگر پتی دا شورگر دا پتو ابا مفتی دا مفتی یا زمان طرف تا دا جند دا پتی لکه دا اغی ابا مفتی دی دا اغی لسم رو پیدا لسم من دی لسم
دا میری شلما او دا شولگره دا دی لسما یا کسو پارت و برو باسی دا غیم شلما دا او یا که مثلا سو پتیو بل رو باسی دا غیم شلما دا گوری او که بارانیزم کی دی دا غی لسما دا لسما دا لی لسما دا باو شرمر که کسو پنی مزمک کری مثلا شل من غنیم و شنیم ده زمیدار و نیم ده نیک زمیدار با دخپل نه و شرور که و نیک با دخپل نه ورکی که صبح دکاندار ده او دکانداری کهی دیدیم کال که زان لی او روز مقرر کی پاق روز ده دخپل دکان ده سودا حساب کتابو کی زمارا سودا ده سورو پوده یا روز که دور حساب کیه گی داغی نه بخپل زکاة ورکی او که غوا میخه او خان گڑ چیلے داستی وی چه اغا سریگی بار پا سهرا که سریگی سرن یلی زمون پا وطن که داری رکم دی پا خواب خلق داستی اوخان نو بیاد اوخان اخپل نساب دی پا پینزو که یو گرد پا پینزیشتو که یو کلن اوخ دی ناغی پوره حساب کتاب دی دارنگی دا گردو چه لو سلویختو که یو گرد دی او پا سلو که بیاد دو دی ناغی خپل حساب کتاب او که چاداور نکل بیا بسکی گی سپین زر او سر زر و سرائی داغی زکاة نور کئی سبا کی گی رب العالمین قرآن شریف کی فرمائی والذین یکنزون الذهب والفضۃ ثم لا ينفقونها فی سبیل اللہ سو اکسر او سپین جمع کئی او دا اللہ پلار کے نور کئی فبشرهم بعذاب علیم اللہ او دا دردناک عذاب زیر والا ورکا حضور پاک ده فرمائے اگر سچی دی یوم یحما علیہا فی نار جہنم فتقوا بها جنوب فتقوا بها جباہم و جنوبهم و ظہورهم اللہ بدا مال لیوزے کی او تختیبتی جوڑی کی او دا جہنم پا اور کی بحسری کی اللہ تا مصر او اگر تختیب راوالی دا تندیلا دا ڈڑولا دا شالب پی داغونا ورکے او چه کل آغا اور ختمی گی بیا بے پا جہنم کے گرمائی بیا بے پی دل داغونا ورکائی او فرشتہ بوتوی حازا ما کنستم لئنفسکم دام زان لدا مال ساتلیو کن تنگ شوتاوس فزوقو ما کنتم تکنزون کما خزانہ چی دی ساتلی وداغی سداو سو سکا پا آغا مال بوس سکے چی تا قبر تلال شی مزیدی پی بچی چی یو سزا تا تا ملوی مزیدی پی خدا و بچی کئی او پا جہنم کی پی داغونا تا تا ملاوی گی وی دے مخلا پی والی داغور کئی وی دکا چی دے حق دار راشی دیتے مخوارای دے اگولا والی ور کئی وی دکا چی دے حق دار و تا دے ڈڑی تراتاو شی دیتے ڈڑا راتاو کی او وی دے شالا والی داغور کئی وی دکا چی دے مخوارای و حق داری تشا کی او چی اگر شا تلال شی نو شام تے بل طرف تتاو کی او بعض علماء چی ازداد ذکر شی مرات نستیاب یعنی ہر اندام لبے سزا ورکی یو حدیث پاک کے رازی حضور پاک فرمائی چی یو روپے در باندی زکاة تے ورد نکرا ویدا با اللہ دا قیامت پر رد جہنم پر اور کے گرم کی او پدی تیر پاس بے ولکی دی او دون با گرم چی شا تا اولی تا بے تو رسی گی کچا بانے پا گڑو چیلو او سارو کی زکاة او دور نکاو زنم ام بخاری شریف کی حدیث تے گورے حضور پاک فرمائی ویدہ قیامت پر از بدی پا یو میدان کے اللہ غردائی او وجود بے پلن کی پلن دددہ وجود بے پلن کی لاسخ پی وجود بے مکمل کلو کی اگا گڑ چیلے برا ولی اگیل با خدے خکرم برا بر کی اغیل با خدای نکانم تیره کی ادد پاس با گردی لکسین کی دا غوائن با پخوا پا غوبل کی خلقو گردون دغسی او پی گردی او پخکرو با وحی او پشون او پغاخونو با پی چکون لگئی پغاخونو چکونو پخکرو با وحی او پخپو با میدکئی یو طرف پلاشی بل با پیراشی بل با پیراشی اگر وز حضور پاک فرمائی جی پانزو زر کالر وز دا دے بدا کا سپروتے اس ساروی پہ پاس گرنے نو کہ پدا کی گناہ خلاص شو قدے رکھا دا جنت تا بزی او کہ پدی ای گناہ خلاص نشو نو بیا بے اللہ دو زخطا غور دے رونو قمق اليومن او خیاران نیو گور منوائیو زکاة ولی نورکو منوائیو مال بم کمشی اللہ وی نکمیگی رسول اللہ مبارک فرمائی وی دری سیزون دید پی قسم خورن
پسو سی دنو قسم خوری پدریو یو دا دے چه کم سلی سوال کئی نو پس سوال دا مال دیری گی بنا کمی گی بنا یو دا شو دویم وی دا قسم خورم چه کم انسان بل مسلمان سر جوڑا نکی او ایما سر جوڑا کا او دی سوئی دیوی که جوڑا میں اکرا خدا زمان بیزتی را خلق بی ویو اس جوڑا کئی وی دا پی قسم خورم چه دل با لیزت ور کئی او دریم چه زب پی قسم خورم ادا چه صدقه بانده مال نکمیگی زب پی قسم خورم چه مال پی زیادیگی کمیگی نگونه او دا اللہ قرآن وی مثل الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ کمثل حبت انبت سبع سنابل فی کل سنبلت مئت حبا واللہ یضاعف لمن یشاء مثال ورکی رسول اللہ پاک مثال دادی لکہ دا غنم داناو کری وہ وگی درغن کی او پا یو وگی کے سل دانی وی دا یوین سونا او تلی او سوا داوی او سوا چند اللہ در کئی بلکہ راضی واللہ یضاعف لمن یشاء کہ اخلاص تے زیاد او دا او سوا چند نیم اللہ بدل زیاد در کئی رون ذہن کے واچوے پا زکاة او پا صدقہ مال نکمی گی بلکہ زیادی گی او دا دا اللہ مال دے نو چھے اللہ دا نا پخپل مال کیا وہ حصہ گواری او خدے پخپل نخوری تا تا وی گاوانڈی لورکا رشتہ دار لورکا غریب لورکا مسافر مسکن لورکا مدرسے لورکا طالب لورکا غریب لورکا تا تا وی نستا فیدہ لیٹائی نو چھے تور کہ اللہ بخوشائے لشی مال بدل نورم زیادتی چھے ورد نکا مال بدل برباد کی سوڑے بہتا پیدا کی پا بل بل ترب بیدر نو باسی تا دا اللہ سکو لشی زمان پا امت کے دا زکاة زمان دا امت خاصیت تے پیدا امان گے یو بل ورکو پا پخوانو امتونو کہ چھے صدقاو زکاة بے ورکو ناغا بے راواغش پا یو غر بے کی خوانا نو اور برا گئے اغب اوسوزو قابیل او حابیل دا آدم علیہ السلام دو زامنو یو قابیل او بل حابیل قابیل سر خور اغب دا سو چی برگونی با قرور او خور پیدا کی دل دیکھ لن بے زمانہ و اللہ نسل دیاتو قابیل سرم خور پیدا شو حابیل سرم خور پیدا شو دا حابیل خور چیوا نو دا بدرنگ شانتے ہو اور قابل سر چکم خور پیدا ہوا خشتا ہو قانون دا آدم علیہ السلام دا ہو چی برغونی بکم پیدا شو آگی بیو بل سر نکاہ مانا ہو دا دیر رور نکاہ پیدا غبل رور سر چی خور پیدا ہوا غصر کولا اور دا اگی رور نکاہ پیدا دی رور سر چکم خور پیدا ہوا کولا بے نو آدم علیہ السلام دا خپل قانون مطابق حابیل تاوی چی دا قابیل خور بتا تا پا نکاہ کم آو قابیل تاوی چی حابیل سرکم پیدا دا بتا تا پا نکاہ دا حابیل وی لے رکھنا قابیل وی نا زما خور دا زپیش و زما خور پیش دا حابیل خور نکو ما بدرنگ را زما خور خشتا را زبا خپل خور پا نکاہ لب آدم علیہ السلام دا گناہ دا شریعت کی من دی گور دا آدم علیہ السلام خبر ہے نمان اللہ آخر اکی والا پیسلہ کوئی خدا سے ہوکے قربانیوں کے کدھا چاہ قربانی قبول شوا اب پا حقی او کدھا چاہ قبول نشوا اب پا ناجیز نو دا قابل چیو دا زمیداری کولا سخا غنم روڑا سخا سیزونا او اگر پا غرد پاس کی خوضل منگم چی خیرات ورکا و گونڈی والا دا غنم ورکا سخا سیزونا خشی ممکن دا پا خیرات و صدقہ کی مورنکا دا جماعت یو موزن و بانگیو یو سلی والا دا غر اولد دا سوتا وی پلوخی کی والا سو خورا کر رولد کرن کرے والا رولد تیرا ویلا دیواتا ویلا کا مبارک شے چی تیگا وارو چین انستاسو دا کورا مالا دا غر اولد خیرات چیتا پا جن کستاسو دا کورا خمالا شے نا دیرا غلی نن بچی گوارو چی ستاسو دا کور نمالا کر را گے اما شو مو نپیدا وی دا سپی جوٹا کرو نمور میں بانگی لے اوز استاد لے اوز سپی جوٹا کرو در اگو سوار دا چی خاص سپی جوٹا کمالا روڑے اگا لوخی خوا گرداؤ اگا کرو لوخی گرداؤ اما شو پا جلا شو او جلا چی گیکلے وی دا مالوخی دی اگا
مازن و توی بانگی وی لوخه ده مات شو خود کلاله لوخه ده ولی جاله تاسو پکی مال ده سپی جوتا راولا مازه که غسر علاق کتمه و غرداو او کر ده و غرداو وی کر می و غرداو سپی جوتا و وی نه کر پس نه جالم اگه لوخی پس جالم وی ده که امونگ سپی تا دوڑای خیخ خودن ده سپی تا دوڑای لوخه ده علامات از بس پی تا پس اگه دوڑای اگه دو زمونگ دقا خان ده مسافر مسکین چشی و غوالی بیکار نه بیکار اسو دې دې روړې ګورو ولې ورته رونو خدای سره تګی ما کو خدای دې نه تګی نه ساتي خشی ورکاو لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون کوم شی چې ځان له خوخي بل خیرات تی غورکا دې آیت نازل شو ابو طلحه رضی الله عنه مدینه منوره ته مخامخ یو باغ او بیرحابه وته ډیر اعلی قیمتي باغ حضور پاک باغ ته تو داغه وب بیسکل خشته یخ وب پکې راغه حضور پاک ته کې ناستا بخاری شریف کې حدیث دی ویسب الله یو حکم نازل کچې کم شه د خوخ یا قبل لخيرات کې ورکا وی بیرحاب باغ زما ډیر خوخ دی دا می تا تا وقف کچې چاله ورکه ورې کده خدای پنوم چې مال الله ثواب راکې اون باغ حضور پاک خوشحال شو واہ واہ ویدا خوڑیر اعلی مال دے ویدا سیو کچھ ماتے مسپارا زب اخپلے پخپلو پر اشتدارانو کی تقسیم کا خشی بخیرات کے نو مال دا اللہ دے اللہ وی خیرات کا چالا ورکا پل گاونڈی رور لورکا پل اشتدار لورکا چی غریب دے یادو سات زکات کرور دی غریبی ورکول شی که خور دی غریبی ورکول شی رواره دی غریبی ورکول شی خورای دی غریبی ورکول شی ترور ماما د ترور زامن د ماما بچی غریبانان دی ورکول شی بلار لنه شی ورکول مور لنه شی ورکول نیال او نکل لنه شی ورکول کده بلار د طرف نه او کده مور د طرف نه لور او زویلم نشی ورکول او د لور اولاد او د زوی اولاد لم نشي ورکول یعنی ته چې رچانه پیدا نکونا وغیرہ او پلار او چې تا نسو پیدا دي که نوسیده او که زامن دي اغیل نشي ورکول بل نور رشتہ داران چې غریبانانی ولا ورکول شي نو دې کې چې شم پوښي مکر ورکوي زکات چې در باندې پرز دي غار خپل اخلاص کې دا قمقل سړی دی چې بچول دین وصول دی ډیر اکلا او سزا به په قیامت کې تاته ملوي رب العالمین دې موږ لا زکات د ورکولو توفیق نصیب وګرځولو خدای موږ په خپل ټول غنیان کې د بل لاس تم کې نه خدای د موږ په بالونو کې برکت پیدا کړي بچا زکات پوری خدای دا ورکړي توفیق نصیب کړي او که څوک غریبانانی د زکات وسه نه رسیږي ته د زکات ورکون کې جوړ کړي اللہ کے سوک مریضان دیتا والا شفا ورکے تو قرض دارانی قرضون اخلاص کے خدای زمان دے اتفاق و دے اتحاد جن نصیب کے دے رسول اللہ مبارک تابیداریم نصیب کے حاضر جمع کے جسون مسلمانان جمع دی خدای زدل حاجتون پورا کے او دل تپرات لو پیو یو قدم ولا جنون انہیں کیا ورکے او تے دعا گانے قبول کے اخر وقت کے بخلی دا کلمہ نصیب کے جلا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ دیوی زمان اولاد پیدا کی گی وفات کی گی دعا غواری اللہ دے وطا اولاد پاتی کی خدای دے والا بچی ور کی دا سا جگل دا چامینس کی دا او دوی کو صلح کوشی اللہ دے دا چا مسلمانانو پیمنس کی چروانی دی دشگنے طرف گنے دی خدای آقا پر رو غبان نے بدلے دا پوری روگت خبرہ دا عورت کو ایک دفعہ دیکھنا یا ٹھیک ہے خدا چی سو کو وعدہ کئی خدا سر دا وعدو ارادہ لری نو دا شہوت نظر بنے کئی بے دا شہوت دا نظر نے مختکتی شدہ جیز دی دا چی سو گانا بجانا کئی نمونس قبلی گی خدا لوی گناہ دا دا لیتین داخل دونا مخ کی بالکل دعا دری پلی دعا گانی دی و دا وطون پسم دعا گانی دی دا دی ویلی شی او چه کل اندامی نیخ کارا شوی دا غیر مخ کی رستو بوی او چه کل اندام کارا شو بیا باغ دعا نوی یو جماعت کی دوی مجمع جیز دو کجیز ننا کم جماعت چه مستقل موازنی نی او مستقل امامی نی دوی مجمع پکی جیز دا یا کم جماعت دلاری جماعت بی دا محلی جماعت نی دوی مجمع پکی جیز دا او چه کم جماعت مستقل امام لری او مستقل مؤذن لری او دا محلی جماعتی اگه که دوی مجمع مکروح دا
زکا چه بیا خلق ناراسته کیگی. دویم که چرته یو محلی خلق و دا وقت نمخ کی منس کلی ده بیام دوی مجمع جیز ده. یا مثلا دا محلی نما سوا بل سوک راغلی ده غیده خیالو چه گنی جماعت که امام نیش تخپل جمع اخلا او بیا روست امام راغ امام دوی مجمع کولیش. گران و محترم آوریدون کو دا شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس سب دا 403 نمبر کیسد دک شو پا دی که تاسو دا زکات متعلق بیان وارد دا و تاسو تا پیخور خار کی بیرون کچره گیت اشرف روڈ سر فقیر خان ناصر خان کیسد خوز کی دا ناصر خان او حیدر خان سر ملاوی گی دا دین علاوہ دا شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس سب دا هر جمعه تقریر با هم تاسو تا دا دی دکان نا تار لاسکی دیشی تیلفون نمبر دے 255-29-12 پا تمام جہان چا